من مخکې تاسو ته نعتخوان محمد نایب صاحب یقینا ډېر په ښایسته انداز کې بهترین نعتخواني وکړله. محترمو چونکې تاسو ټول دغسې ساړه ساړه کلی دی د کلي ماحول دی دغسې په خفګان ناستئ تیاره هم ده نو زه تاسو لږ بیدارول غواړم. په کار خو دغه و چې نعتخوان ته تاسو ویښ ناست وئ هغه ته امداد ورکړی وی او زموږ پښتانه هغه مشهور متل دی وایي پښتون سړی 500 رکعاته نفل کوي خو 5 روپۍ د الله لاره کې نه خیراتي کوي. نعتخوان ته خلک داد ورکوي پیسې ورته جبکي کېږدي هغه ته په دې سره داد میلاو شي حوصله میلاو شي نور هم جذبه کړي. زمونږ خلک څه کوي اخره کې دلته یو کس راپاڅي 130 روپۍ هغه هم پې دغسې راګزاره کړي. نو دا طریقه زمونږ او ستاسو غلطه ده. ګوره دا په ډوانو باندې خلک دغسې ورشیندي نعتخوانانو ملیانو ډوانو کې فرق وکړي. دویم نمبر حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علي تھانوي صاحب رحمه الله لیکلي دي دا پیسې د الله نعمت دی د دې قدر کول پکار دي. کله چې انسان د نعمت بې قدري وکړي الله رب ذوالجلال دغه نعمت د انسان نه اخلي. کله چې انسان قدر وکړي الله رب ذوالجلال نعمت کې زیادت راولي. لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابي لشدید. تاسو دې وجې نه تھانوي صاحب رحمه الله لیکلي دي دا پیسې چاته په ګس لاس باندې ورکول هم جایز نه دي دا پیسې گزارل هم جایز نه دي دا پیسې شیندل هم جایز نه دي ځکه په دې طریقې سره د هغې ناقدري کېږي د نعمت ناشکري کېږي. ښه طریقه دا ده دغه پیسې راواخله نعتخوان ته په جب کې کېږده د هغه به حصه حوصله افزایي هم وشي د ډمانو سره به د هغه تشبیه هم رانه شي او ته به د نعمت په ناقدرۍ کې هم رانه شي. بله ورځ ما خپله طلبو ته موضوع ته وروسته راځم ضمناً د خبرې کوم ورځ طلبو ته سبق و سهار له د شپې ما د شکر تعریف کړو. ډېرو مفسرینو تعریفات کړي یو خبره پکې به یو مفسر لیکلی و زما سره ډېره ولګېده هغه لیکلی و شکر څه څیز دی ناشکري څه څیز دی نو دی پر خپل تفسیر کې لیکي شکر دا دی د الله نعمت د هغه په فرمانبردارۍ او د هغه په رضا په ځګونو کې لګول دا شکر دی. ناشکري دا ده د الله رب ذوالجلال دغه نعمت د رب ذوالجلال په نافرمانۍ کې لګول دغه ناشکري ده. رب صحت ورکړی دی دغه صحت د رب په فرمانبردارۍ کې ولګوه دا د رب په نافرمانۍ کې مه لګوه دغه شکر دی. که د رب په نافرمانۍ کې دې ولګول دا ناشکري ده. رب در نه دغه نعمت سباله اخلي. نن به خوشحالۍ خو سباله به خفئ. رب در باندې خوشحالي راوستله خپل دغه خوشحالۍ کې رب راضي کا رب خوشحاله کا رب به در باندې نورې خوشحالۍ راولي. که خپل دغه خوشحالۍ کې تا رب ناراضه کو نه دې د رب ناشکري وکړله یقین و که سبا ته به در نه رب دغه خوشحالي واخلي غمونه به در باندې راولي. د دې وجې نه کومې پیسې چې په ډمانو باندې شیندئ یقین وکړه دا یو دې پیسو د ناقدري کې د نافرمانۍ په ځای کې لګي الله به درنه دغه حساب هم به در سره کړي او د دې په بدل کې الله به درنه دغه نعمت هم اخلي. لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابي لشدید. بهرحال ما خبره د نعتخوان په باره کې کوله او خبره لرې لاړه خو بهرحال یو مناسبت بیان جوړ شو. رب په مونږ او تاسو باندې چې خوشحالي راولي مونږ په تاسو په خپله خوشحالۍ کې ډمې ډمان راولو مونږ ټنګ ټکور وکړو مونږ د نورو خلکو چې نه سکون هم خراب کړو مونږ د نور خلکو د عبادت کې د خلل ذریعه وګرځېږو مونږ په خپل دغه خوشحالۍ کې رب ناراضه کړو مونږ په خپله دغه خوشحالۍ کې د رب د نافرمانۍ قدمونه واخلو دغې ته ویلی کېږي ناشکري. یعنې ربا خوشحالي تا راوستې ده خو زه په خپله خوشحالۍ کې ستا خوشحالولو ته نه یم تیار. دې وجې نه اولني قدمونه دې غلط واخلي رب ناراضه کړي بیا وروسته هغه په دغسې د خوشحالۍ پسې غمونه راشي.